حضور پاک فرمائی دا انبیاء و متعلق طول پیغمبران یادائی تنام اعینهم ولا ینام قلوبهم چې ردی سترګې اودیوي او زړې بیداري زړې وحی ته متوجی وي نو د پیغمبر خوب حقیقت وي د پیغمبر خوب رښتونی وي پیغمبر چې خوب اوویني هغې کې د دروغو یا د شیطان د وسوسو اس قسمه وهم او معمولی غوندې شک اس قسمه نی پکې نو یو هغه معراج دی چې په ویښه حضور پاک تللی دی او بعضې منامي د خوب معراجونه دي چې پیغمبر مبارک په خوب کې تللی دی جنتونه هم لیدلی دي دوزخونه هم لیدلی دي او نور هم هغه څیزونه لیدلی دي چې هغه د انسان د عقل نه اوچت دی او بالاتر دی حضور پاک فرمایي چې معراجي سفر کې ما څه بعضې ناشنا څیزونه ولیدل زه او جبریل علیه السلام روانو یو فرشته بلم ده تاسو ته ما مخکې ویلي حضرت میکائیل علیه السلام یو سړی مې ولید فرشتو سره یو کونډه ده داسې کږه کونډه تیره هغه دې سړي له دې وښکي کې ورکوي او د سټه پورې وله راکاږي دا وښکې تر سټه پورې مکمل اوشلیږي د چغې وی وینې ته بیږي بیا دا کونډه راوالي د ګس وښکي کې ورکې او تر سټه پورې راکاږي حدیث ته بخاري کې راځي دا سترګه د مخ دا لاندې بره سوه سره ټوله اوشلیږي او د دا چغې وباسي چې دا طرف اوشلی دا جوړ شوي نو بیا دې کې ومنډې ولی راکاږي نو چې بیا دا بل طرف شلی نو دا جوړ شوي نو دا یو طرف شلی بیا چې دا بل شلی دا بل جوړ شوي بیا شلی دا سړی چغې وباسي وینې ته بیږي ما تپوس وکړه د دې دواړو ملګرو نه چې دا څه شی دی دا خو په ډېر لوی مصیبت او عذاب کې مبتلا دی وښکې او مخ او تر سترګې او تر غوږونو پورې قطرې قطرې شو او چغې وباسي دا څوک دی وی هغې دواړو راته وویل چې مخکې ځه هلې راته ونه وی یو سیلاب و د وینو ډک سیلاب او دا وینې خوټ کېدلې یو سړی د دې سیلاب په منځ کې ولاړ دی په خوټ کېدلو وینو کې ولاړ دی دا سړی راځي او لارې ته غاړې ته ځان راوباسي غاړه کې یو بل سړی دی او هغه ته مخکې د کاڼو یو ډیری پروت دی دی چې څنګه رانږدې شي نو د غاړې دا سړی کاڼې راوالي او په دا خوله کې رسولي داسې ولي داسې چې د هغه خوله ولګي کاڼې دونه زورور او تیزي چې دی د دریاب منځ ته ورسوي بیا د هغه ځای نه د وینو په دې خوټ کېدلي سیلاب کې لامبو وی او غاړې ته ځان را رسوي خو چې غاړې ته رانږدې شي دا سړی د دې ډیري نه بل کاڼې راوالي او رسوي په دا خوله کې ولي او دونه زوري د کاڼې چې بیا د دریاب منځ ته ورسوي ما وی دا څوک دی دا خو لوی عذاب کې مبتلا دی ولې یو خو د سور د وینو سیلاب کې دی نو چې د وینو سیلاب وي او هغه خوټ کېږي نو وجود له به څونه تو ورکوي بل اوبه نشته د وینو سیلاب دی ډوډۍ نشته خوراک نشته د وینو سیلاب دی د یو مسکل دی او د هر څه دی او په دا خوله کې لګي دا څوک دی دا خو زیات په عذاب کې مبتلا دی وی هغې دواړو راته وی چې مخکې ځه وی چې مخکې لاړم یو بل سړی په ځمکه پروت دی یو سړي سره غټه کاڼې دی غټه تیږه ده دا کاڼي اوچت کې و د املاس سړي دی سر لی راوبری هغه دومره درون کاڼې وي او درون غذاري کې د دا سر چپړې شي ګوره سر چې چپړې شو مازغه ترې راووتل سترګې ووتې غوږونه ووتل پوزه خوله غاښونه سر یې داسې شي لکه د یو رکیبې په شان چپړې شي او د چغې وباسي او غوبل یې جوړ کړی دی دا سړی تیږه ودانګي دا سړی هغه تیږې پسې لاړ شي چې هغه تیږه څنګه راوړي واپس د سر بیا قدرتي جوړ شي نو بیا ولي
دا سړی چغې وایي سر یې چپړې کېږي او چغې وباسي او کرکې وباسي او مخ او سترګې او پوز او هر څه یو شان کېږي مرګ خو آخرت کې شته دی نه مرګ خو یو ځل دی دوباره شته دی نه دی چغې وایي ما وی دا څوک دی وی مخکې دا وی چې مخکې لاړمه بربنډ هلکان دی او بربنډ جینکې دی او یو تنور غوندې غار دی غټ غار دی خو شکل یې د تنور په شانتی دی تنور عمره دی نه غټ دی خولې تنګه ده او دننه پلن دی کلاو دی بربنډ هلکان او جینکې دي پکې او په دې غار کې اور بلیږي دا چغې وباسي په دې اور کې دا دواړه دا سړي هم دا هلکان هم دا جینکې هم د دې اور دونه زوري چې دا هلکان او جینکې د اور د خولې ته د دې غار د خولې ته رانږدې شي قریب دی چې د بار راوغورځېږي خو چې څنګه اوچت شي د اور د تاو سره او د شغلې سره نو بیا ښکته لاړ شي بیا راوچت شي بیا ښکته لاړ شي ما وی دا خو لا په مصیبت کې پراته دي دا څوک دي وی مخکې دا وی مخکې چې لاړمه نو مخکې مې نور کسان ولیدل چې د هغوی نوکونه د تانبې دي تیره نوکونه دي او دا مخ پې ځان لګروي او دا سینه پې ګروي او دا وینې ترې روانې دي خارخ پې لګېدلی دی او دا سینه او دا مخ ځان لشلی او دا ګروي او خارخ پې لګېدلی دی ما دا خو دا په غم اخته دی دا څوک دی وی مخکې دا وی چې مخکې لاړمه نو سړي او ښځې مې ولیدې چې غټې غټې خېټې وې او دا خېټې لکه د شیشې په شانتې وې دننه کولمې ښکارېدې او په خېټه کې دننه ماران لګي او چکونه لګوي ما وی دا خو د هغې نه په غم اخته دی دا خلک څوک دی دا کم خلک دی دي کې خو دننه ماران دی او چکونه لګوي او دی ورته چغې وایي وی مخکې دا وی چې مخکې لاړمه نو یو بل سړی مې ولیده چې سقا غوښه ورته پرته وه مرداره د چینجو ډکه غوښه وه او فرشته ورته ولاړه ده وی شبه دا خوره هغه پوزه لقی او سر لقی اوږې م دی غریب او دا سخا بدبویه د چینجو غوښه پې هغه فرشتې په زور خوري اوهو ما پوزه پټه کړه دا څوک دی پې مخکې ده یو بوډا سړی مې ولید بوډا سړی دی او ډېر هیبتناک شکل یې دی او اوږد طویل القامت دی قدم اوچت دی او هغه سره یو شپیلی غوندې یو شی دی او هغه اور له پوکي ورکوي او اور غرغنډې وایي دا څوک دی وی مخکې دا مخکې لاړم یو بل بوډا سړی مې ولید هغه سره ماشومان ناستی خی طرف تا و بل طرف تا میں دا سوکتے وی مخکې دا دا می ولیدل دا دینا پس نور واقعاتم دی خلاول دا تفصیل رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غدو کسانو نه تپوسو کو چې ټوله شپه م چکرې راکړې زه مو ګرځولم په دې مې پوه کړې دا خلک څوک وو واورئ اوس یې واورئ مونږ خو د دنیا په دې ژوند غاوره یو من خو وایو همدا ژوند دی وروستو بل څه نشته من خو دې ژوند دپاره د دنیا ګناهونه کوو او نخرې کوو مستي کوو د دې معمولي ژوند دپاره خو موږ تبی وکړه تبی او دغه رانه اوس هیر دی چې دا کله ساده نه وخېږي او په لوی ژوند ورشي وی دا لومبی سړی چې تا ولید چې دا وښکې وله شلاو او ده ورته چغې والې دا هغه کس دی چې په دنیا کې د دروغو پراپیګنډې کوي او د هغه دروغ د دنیا ګوټ ګوټ ته رسېږي دا د قبر عذاب دی دا د آخرت نه دی بیا وروستو د اور هغه عذاب د دوزخ بیل دی دا د قبر عذاب چې ساتي خو په دې غم به مبتلا شي دقسې به دا وښکې چې تا په دې ژبه دروغ وې تا په دې ژبه د دروغو پروپیګنډې کولې او د دنیا ګوټ ته به دا دروغ رسېدل دا هغه کس دی که سړی وي او که ښځی چې ساتي وي دا عذاب شروع شو دا یو ورځ نه دی دا دوه ورځې د عذاب نه دی دا کال نه دی دا 10 کاله نه دی دا 20 کاله نه دی دا 100 نه دی دا 1000 نه دی دا د خدای خوښه ده چې 100 کاله دی او که دا 1 لاک کاله دی او که 1 کروڑ کاله دی هر څونه پورې چې دی خو د عذاب روان دی اوس دروغجنو ته اوس وایم چې اوس به څه کوې په زول موږ دروغ وایو
او بیا داسې دروغ وایو چې د دروغو پروپیګنډې کوو. او نن سبا بالخصوص په سوشل میډیا په فیسبوک او په نت باندې نن سبا د پاټو د پاره او د سیاسي لیډرانو د پاره دا چې کوم باطل او دروغجن دي د هغوی د پاره دا شی نن شروع دی. دروغ والا وایي دا پاټو والا کشران دا هلکان دا پاټو والا ورکران دروغ والا وایي او په فیسبوک کې خوري او د دنیا ګوټ ګوټ ته رسېږي. یا د خدای نیکبخت او زما خو قسم په خدای ړه خورېږي د خپل هلکانو سره، ړه مې خورېږي د مسلمان قوم سره، ړه مې خورېږي د رسول الله مبارک د امت سره چې دا ولې غافله پراته دي. ولې تاسو آخرت نه منئ؟ که تاسو قبر نه منئ، که د قبر عذاب نه منئ، او که د پیغمبر دا خبره نه منئ، او یا به ډېر زورور یې دی عذاب ته به ټینګېدی شئ نو، یا خو به وایې چې قبر نشته نو کافر شوې، یا به وایې د قبر عذاب نشته نو کافر شوې، یا به وایې چې د آخرت د عذابونه نشته نو کافر شوې، او یا به وایې چې ملا صاحب ته دروغ وایې دا خبره په دین کې نشته نو د پیغمبر خبره د بخاري مسلم د ټولو کتابونو ترې دروغ ووایې نو چې صحیح حدیث ترې دروغ ووایې او په پیغمبر ته دروغجن وایې نو بیا د کوم ځای نه اسلام تاکې پاتې شو. غافله مسته غافله. قسم په خدای که دا لیډر ستا په قبر کې سملی، قسم په خدای کرے د آخرت عذابن بچ کی، هلته به چغې وی افسوس او ارمان ما ته خو مولیانو صاحبانو لګیا دا چغې راته والې ما خو پې عمل نه کو. اوس خو زما هغه لیډر نه پکارېږي، اوس خو زما هغه ممبر نه پکارېږي، اوس خو زما هغه د صوبې او د قومي ممبر نه پکارېږي، اوس خو زما هغه د سینټ ممبر نه پکارېږي، اوس خو زما هغه پارټي نه پکارېږي. ماسخوتن به مې ځان ته خلک را یو ځای کړل، دغه دروغ به مې وې او خلکو به خورول. اوس خو مې هغه دوستان نه پکارېږي. یې رونق غافل یې، ځان بیدار کې مه کوئ، ګورې بیا بارمان کوئ، د مرګ هېڅ پته نه لګي. کټ کې به پروت دی، سار وختي به مړ به پروت دی او بچي به دې پاسئ اوهو بابا خو مې په خوب کې مړ دی، کور نه به بهر وځي، پته دې نشته چې ماسخوتن به کور ته روغ راشي او که به کور ته روغ را نه شي. ولې دروغ مونږ وایو؟ ولې د دروغو پروپیګنډې کوو؟ ولې دروغ د دنیا په ګوټ ګوټې خورو؟ فایده پکې د دنیا زمونږ څه ده؟ فایده پکې د هغې ظالمانو ده چې مونږ یې په غم اخته کړي یو، فایده پکې د دغې دوکهبازو ده، د دغې ډاکوانو ده، فایده پکې د دغې غلو ده، فایده پکې د دغې باطلو مشرانو ده چې دا دروغ وایي او کارکنانو ته مخکې کوي او کارکنان لګیا دی هغه دروغ د دنیا ګوټ ګوټ ته رسوي. ولې د پیغمبر مخالفت کوو؟ د خپل ښکلي مبارک پیغمبر د میاشت کې موږ ربیع الاول کې څومره د سیرت جلسې کوو، څومره د پیغمبر علیه السلام پر راتلو باندې موږ د خپلې خوشحالۍ اظهار کوو، او په دې میاشت کې موږ څومره خوشحاله یو. نو د دغه پیغمبر خبره ومنه که نه؟ یوازې خو په دې کار نه کېږي چې زما رسول الله مبارک دنیا ته راغلی دی زه پې خوشحاله یم. بلکل چې څوک وایي چې زه پې خوشحاله نه یم دا مسلمان نه دی. د پیغمبر راتلل موږ دپاره ډېر لوی فخر دی، موږ دپاره ډېر لوی سعادت دی، موږ پې ډېر لوی فخر کوو، د زړه نه پې موږ د خوشحالۍ اظهار کوو الحمدلله د ربیع الاول میاشت ته. لیکن د پیغمبر خبرې ته دروغ مه وایه که نه، که په خولې نه وایې خو ستا عمل د دې خبرې دلالت ورکوي چې ته د پیغمبر یا خو ډېر مست یا د پیغمبر خبرې ته دروغ وایې، او یا آخرت نه منې یا قبر نه منې یا د قبر عذاب به نه منې. زما زړه دردېږي، زما رونو، زما زړه خوږېږي، د پیغمبر امت سره مې زړه خورېږي، ځان سره مې زړه خورېږي. دغې عذاب ته والله په قسم په خدای که یو څپېړې ته ټینګ شي د فرشتې یو څپېړې ته، او چې بیا خوله کېدله دا کونډه منډي او د ختمېدو والا شی نه دی او چغې وی بیا به درته پته ولګي هو یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا. ارمان که د پیغمبر په لاره تللی وې څخه به مې کړې، که پیغمبر سره مې ملګرتیا کړې وې نو څخه به وه. یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، قرآن کې الله وایي اوهو دا خو مې پلانکي سره دوستانه وه که نه هغه خطا کړې وه، پلانکي سره مې یارانه وه که نه هغه په غلطه ور اچولې وما، پلانکي سره مې دوستانه وه هغه راته غلطه لار ښولې وه. خدای دپاره زما وروڼو زه وټ ته نه ودرېږم، نه ده نه وټ غواړم. زه ستاسو غم کوم، خپل غمم کوم، خپل غمم جاړم او د دې خپلو بچو غمم جاړم، خپل غمم جاړم او د رسول الله مبارک د امت غمم جاړم چې زما د پیغمبر دا امت دا خشته هلکان ښکلي بچي او دا جینکې او دا ځوانان او دا بوډاګان دا د پیغمبر امت د قبر د دې لوی عذاب نه بچي. دا زما فرض دی چې زه دا خبره ورسوم. ما ته خپل استادانو رسولی ده د پیغمبر مبارک د حدیثونه، هغوی ته خپل استادانو او هغوی ته رسول الله مبارک رسولی ده.
معراج واقع خو خوند کوي خو عمل به کوي. نو ما خبره چې څوک هم اوري دروغ به نه وایي، بلکل پروپیګنډ ډېر دروغ به نه کوو، دروغ به نه خورو، خپل کار به کوي لیډران. مړه د ما قبر کې خو نه سملي، په بیزونو کې خو دغه خلک ګرځي، په محلاتو کې خو هغې ګرځي، د بار ملکونو سفر یې خو هغې کې زما او ستا پیسو. موږ خو غر کې یو، زور خو یې ټول موږ له را روان دی. بجلی موږ ته ګرانه ده، ګیس موږ ته ګران دی، ټماټر موږ ته ګران دي، ساګ موږ ته ګران دی، پیاز موږ ته ګران دي، سورلي موږ ته ګرانه ده. متبۍ خو زموږ وشوه، مزې هغه خلک کوي، موږ وله دروغ پراپیګنډې کوو. یو کار به یې نه کړي، موږ وایو دی کړی دی، دا به نه کوو نن نه. بس دا دویم چې مې ولید، دا دویم چې دا د وینو په سیلاب کې ولاړ دی او دی غاړې راځي او په خوله یې په دا کاڼو کې اولې او دی منځ ته یې رسوي. دا څوک دی؟ دا سودخور دی چې دنیا کې به یې سود کوو، سود به یې خوړ. څه نن سود عام دی، دغه سزا ده چې سات یې وخېږي دقه سزا وینو سیلاب ته به ځي. په خوټ کېدلو سیلاب کې به دې لامبو وایي، په دې خوله به یې په کاڼې ولي، دا ختمېدو والا سزا عذاب نه دی. نو دنیا کې چاله سود کې، ښځې له کې په کار به دي شي، بچو له کې په کار به دي شي، ایشو عشرت له کې د 50 کالو ایشو عشرت له، د 10 کالو د 20 کالو ایشو عشرت له. مړه ته خو قمقلي هوښیار نه، هوښیار دې ته وایي چې اوږد ژوند ځان له خشته کي. هوښیار دې ته وایي چې الله او رسول سره ډغره نه وایي، دا هوښیار دی. کوم سړی چې سودخور دی د الله او رسول سره جنګ کوي، قرآن وایي فأذنوا بحرب من الله ورسوله. تا خدای او رسول ته بڑا والی ده، اوس د خدای د طرف نه اعلان جنگ. الله وی ما د طرف نه اعلان جنگ. دینه دلالتن معلومه شو چې تا خدای او رسول ته بڑی والی. جنگ خلق هغه چا سره کوي چې دا بل مو سره کوي. نو ته خدای سره جنگ کې الله وی ټینګ شماته اوس ته خدای د یو ماچی طاقت نشي لرلی، د خدای د یو میږي طاقت نشي لرلی. او نن څونه سود عام دی، بینکونه سود دی، ټول سود کوي. موټر او سوزکی او موټر سایکل نن په سود روانې. هلکه دا موټر سایکل ماله 1 لک روپۍ قرض راکا، نه جي قرض نه درکوم. یو بل چل به وکړو که نه، څنګه راځئ یو موټر سایکل به در باندې خرڅ کړم او په ما به یې واپس خرڅ کړې. په څو؟ نو د 80,000 روپو یا د 80,000 موټر سایکل نو په 1 لک یې ورته ورمات کړي. دا شته ښه، د 80,000 موټر سایکل په څو یې ورته ورمات کړي؟ په 1 لک. 10,000 یې ته وګټلې. نو بیا ورته وایي ته په دې موټر سایکل څه کوې؟ وایي دا خرڅوم. وایي په مې را خرڅ کړه نغدې والا، په قرضو مې در باندې خرڅ کړه په 1 لک، په مې په نغدو را خرڅ کړه که نه په څو بازار کې بیه کړه. د څو دی؟ د 80,000 نغدې والا 80,000 ورکړي. موټر سایکل دې ځان ته حساب. موټر سایکل د ځای نه هم نه لقېده، هم د هغه په دوکان کې پاتې شو، 80,000 یې ورکړه، میاشت پس پته 1 لک علي سود دی. او بعضې خلک ول خپې اوبو ته کې هغوی څه وایي؟ نه وایي زه یې ترې نه علمه، بل ملګري وله لمسولي، کاروباري شریکې وي، ملګري وي، هغه یې ورته لمسولې وي. وایي هلکه ما در باندې په 1 لک په قرضو خرڅ کړه، میاشت پس په 1 لک راکې، بل ملګري ته په نغدو په 80,000 والي. سود ګناه حرام، د سور غوښه، د خنزیر غوښه مرداره. زه دنیا کې جون ښکلی تېرومه یاره، نو چې د دې سودخور هغه چغې مې درته لږې ورولې وې، خو افسوس دا دی چې هغه الله پټې کړي. علماو لیکلي دي دا یو مسله، که یو سړی یریږي چې ما سره پیسې دي او دې کور نشم ساتلی، د غل نه یریږم، د ډاکو نه یریږم، کور یې نشم ساتلی، د کور د غلو نه یا د بار د غلو نه یریږم، د روکې نه یریږم. یاره بیا تاله ضرورت دی نو هغه بینک کې کېده چې د سود کار نه کوي، د سود کاته پکې نه هغې کې کېده. بعضې بینکونه داسې شته چې هغه سودي کاتې نه کوي، او که داسې درته نی معلومه او یا دې په یقین نی چې دا خو سود کوي، نو ضرورت دی د خیر دی کېږي دا، خو انټرست پې ماله، منافع پې ماله، انټرست او منافع پې ماله. بس په دې نیت کېده وه چې یاره بس زه څو کمه، دا پیسې دي ځان سره ساتلی نشم، د غل غدو نه یېرېږمه، زه بس کې به یېدمه، خو سود به پې نه دی. هم خدای ته به توبه وباسې، معافي به غواړئ. نور رسول الله مبارک څه فرمایي؟ سود ورکوونکې، سود اخیستونکې، په سودي مسله کې ګواه،
دا ټول برابر دی. لکه دا 1 لک روپۍ والا میاشت بس په مالا 10,000 منافع راکې، سود ورته نه وایي، منافع به راکې. نو چې میاشت تېره شي وي د هماغه پیسې راکوي، ما سره خو نشته، ځه بله میاشت شوې 10,000 روپۍ نورې وروختې، ځه بله میاشت شوې 10,000 روپۍ نورې وروختې. هغه 1 لک 2 لکو 3 لکو ته ورسي، سبا ته بیا ځمکه ونیسي، کور ته ونیسي، موټر ته ونیسي، جیپ ته ونیسي، زوروري کوټه کې واچوي، شابه دا پیسې اوس را پیدا کا، ښځه خرڅه کا، مور خرڅه کا، خو ماله راوړه. خدای سره جنګ کوو. ټوله دنیا مبتلا ده، یو کس ته یادو ټول په دې غم مبتلا دي، غټ غټ ډیلران په دې غم مبتلا دي، سرکاري غټ غټ عہدو والا په دې غم مبتلا دي، عام خلک په دې غم مبتلا دي. بس سود ته ګناه سر نه وینا، او دغه د قبر عذاب دی. جبریل علیه السلام او میکائیل علیه السلام حضور پاک ته وی دا ستا امت چې مړ شي او سود خوري، دقه د وینو دریاب کې به روان یې خوټ کېږي به، او چې غاړې د راځي په دا کاڼي به په دا خوله کې لګي. دا بل څوک دی، دا چې په ځمکه پروت او په دا غټه کاڼې به یې ویشته او سر به یې وله چي پړکاو، دا بل څوک دی. دا هغه انسان دی چې د قرآن شریف قاري دی، خدای قرآن ورکړی دی، لیکن دروازې په عمل نه کوي، د شپې تلاوت نه کوي. قاري صاحب خو خوشحاله دی، قاري صاحب خوشحاله دی چې ما د قرآن خدای یاد کړی دی، لیکن تلاوت ته پرېښی دی. ماسخوتن قاري صاحب تلاوت کوي، مولانا صاحب، ملا صاحب، علم خو خدای در کړی دی، دروازې په عمل نه کوي، د شپې په عمل نه کوي. دا قاري صاحب دی، دا ملا صاحب دی، دی خو خوشحاله دی چې زه خو ملا شم او زه خو عالم شم، زه خو مفتی شم. دی خو خوشحاله دی چې ما خو قرآن یاد که، زه خو حافظ شم. دی خو خوشحاله دی چې ما 17 دی وکړه، 18 دی وکړه، دومره قراتونه مې وکړل او زه زبردست قاري ما. لیکن دروازې اس عمل نه کوي په دې خپل قرآن او په دې خپل علم او د شپې ودې. شپه ورځ فیسبوک کې، شپه ورځ نیټ کې. ینام عن الصلاة، منظم نه کوي، سار مانځل هم نه پاسې، منظم نه کوي. تا له خدای لوی نعمت درکړه د قرآن په شان دی، نو ته په دې عمل نه کوې. د قرآن په شان لوی نعمت خدای درکړه، نو ته د شپې تلاوت نشي کولی. یو سپاره خو په 15 منټه کې 60 منټه کې چې رو ویم 60 منټه کې ویم، چې تیز ویم 15 منټه کې ویم، هدر سره لږ تیز ویم، حروف هم برابري، نو 15 منټه، او چې لږ په هدر ویم او رو ویم نو 60 منټه. د دې 15 منټه کې وایي، نیمه ګنټه کې وایه، مړه نیمه ګنټه او خلک په دې سړک د خپل یار دوست سره ګپې شپې لګوي. ته نشي ورکولی خدای له چې پېشمني پاسې او نیمه ګنټه یاره پاو وایه، خیر دی نیمه سپاره ووایه، یو ربع ووایه، څلورمه ووایه، یو رکوټې صورت ووایه، او عمل وکړه په قرآن. قرآن عمل له دی، دی له نه دی چې زبردست قاري صاحب یم، دی له نه دی چې زبردست ملا صاحب دی، دی له نه دی چې ډېر لوی عالم دی، ډېر لوی قاري دی، ډېر لوی حافظ دی، او ډېر خشته اواز دی، ډېر لوی ملا دی. نه عمل به کوې، د شپې به عمل کوې، د ورځې به عمل کوې. و دې نه که ملا صاحب تا سره هم دا لوبه کېږي، و دې نه که قاري صاحب تا سره هم دا لوبه کېږي. قبر عذاب ته ځان ټینګ که، بیا د قصر کې د الله د علم یې ښو دی او ته پې عمل نه کوې، په دا چیپلې کوي به دله ځان ته مې، خپلو طالبانو ته مې، خپلو علماو ته مې، خپلو قاریانو ته مې، خپلو بچو ته ټولو ته مې. یا خو به دی چې دا پیغمبر به نه منې نو، یا به دی چې د هغه د حدیث به نه منې نو، یا به دی چې بیا به وایي چې خیرت نشته او قبر نشته او عذاب نشته، نو دا به نه منې نو، او یا به دا منې نو مست ولې غافل غافله، غفلت کې پروت دی. ټوله ورځ موږ د موبایل تباه کړو. څه دي پکې په دې موبایل کې؟ دجالي فتنه را، دجالي په خدای قسم فایدې پکې شته، دا نه چې پکې نشته فایدې پکې شته، خو هغه فایدې 1% 2% دی او تاوان یې 98% دی، 98%، 98%، 79%، 88% دا د دې تاوانونه دي، دا نقصان دی. او چې ته یو 2% لږه غوندې پیدا ده او نور ټوله دنیا په دې کې لګیا ده او د موبایل د لاسه خلک غرق او تباه شو. ویډیوګانې دي او تصویرونه دي. په مکه شریفه کې په خدای یقین وکړه،
په طواف کې به رواني ښځې سره به موبایلي طواف نشته ګورې هغه شی ختمه هغه طواف کې جلاګانې موږ اوس نینو هغه طواف کې چې به خدای ته چغې وي هغه نشته اوس هغه طواف کې چې به خلکو خدای ته زاري کوله چې ته 1% 2% دی هغه ختم اوس هر چا سره په لاس کې غټ موبایل دی او ویډیو کال یو بل ته میلاوئ ویډیو کال او د هغه ځای نه د بیت الله شریف نه ځان خلک وخته چې دا دی ګور طواف کې روان دی طواف کې روان دی سایه کې روان موږ له وباسي خلک ځان خبر هم نه یو راته پته ولګي چې دا د سایه کې ستا تصویر راغلی دا په طواف کې ستا تصویر راغلی پته هم راته نه دلته خلکو ته وایو هلکه چاته غږ مه کوئ ولې چې بیا به خلک غریبانان په دې مبارکۍ له کړېږي چاته غږ مه کوئ او موږ لا خبر نه یو دلته وایي ته چاته غږ مه کوه راشه که نه دا تصویر خو دې راغلی دی ته خو په طواف کې روان وې دا تصویر دې راغلی دی ته خو په سایه کې روان وې او دا د ویډیو دې راغلی ده څوک ما نه بالته تپوس وم کې به بیت الله کې یو تصویر در سره وباسم زم بچې ګناه ده خیر دی یو به وباسو که نه بچې ګناه ده یاره خیر دی یو به وباسو که نه یا بچې ګناه ده یاره یو یادګار دی دلته که نه اوس څه کې د ګناه یادګار یو پکې وی خیر دی دلته جایز دی اوره دلته وی جایز دی مې دا پیغمبر چې وی چې تصویر ښکل ګناه ده نو دا اعلان 400 کې کړی او که دلته یې کړی دا خو یې دغلته کړی 400 د خو وروسته را رسېدلې ده خبره والله د عبادتونو هغه خوند ختم هلته کم ټیسټ چې به په عبادت کې او کم لذت به په عبادت کې او کم خوند به ختم ټول ریاکاری دی احرام به واچي ځان له به 50 تصویرونه وباسي ملګري ته وي ما له وباسه اوږه به یې ښکاره کړې وي د قصد او موبایل ته به ګوري او چا به د قصد لاسونه اوچت کړي دوا به کوي ریاکاري به کوي چې خلکو ته وښیم چې دوا کوم خلکو ته وښیم چې د طواف کوم خلکو ته وښیم چې صفا مروه کوم خلکو ته وښیم چې زه بیت الله سره نږدې ولاړ یم زه هر سره یې دوړه کړل 2 لکه روپۍ وې د خره پاروا لاړې هیڅ هم ته جوړه نشي ریاله تلې رسول الله مبارک فرمائی قربان شمتے فداہ ابی و امی مور و پلار میں تے قربان سور لسوا کالا مخ کے فرمائی لیو وی آخر زمانہ کے بعد دا سے خلق کی چیغی بس صرف دا خودنے دا پارا او دا شہرت دا پارا او دا ریاکارے دا پارا بیت اللہ لمنڈی ہوئی ما دریو مریو کڑیو ما لسو کڑیو ما شلو کڑیو ہر کال زمو روجہ کے زمو داو شو یو غوبال خلقو جوڑ کڑی سلا خلقو تبے من دیو کنو بزان له خدای له دیو که خدای ته خایا کړ روزه دی نو ولا نو خدای له دیو نو ولا خدای ته خایا خلکو ته سره پاروي صدقه دی ورکړه نو خدای له دیو کنو خلکو ته سره پاروي نو عمره دیو کړه حج دیو کړه الله له دې کړی دی او چې بنده ته خې نو قیامت پر ورځ به ته الله سوی وی مال دی نه دی کړی چې چاله دی کړی دی هغه سره ورشه ثواب ګوره والله خپه شم هغه خوند ختم شو بیت الله نه به خلک تاوېدل او چغې به یې والې او جړل به ختم شو اوس که ښځې دي نو هغوی سره 15 موبایل دی او کالکان د هغې سره موبایل دی او که بوډاګان د هغې سره موبایل دی په طواف کې به تاویږي او تصویرونه به جوړوي او د ښځې هغې کې او ښځې نر یو شان تاویږي د ټولو تصویرونه علي ویډیوګانې جوړېږي او کور ته لیږي او ډایرکټ لګیا دی چې طواف کې ما ویډیو کال باندې هغه پخوا به خلک ویې ته به هم ورته ښکاري او تا ته به هم ښکاري هغه شی راغی که موبایل فتنه شوه که نه شوه د رسول الله مبارک قسم په خدای هغه پیغمبر چې وي دا ګناه ده هغه پیغمبر چې وي ملعون لعن الله المصورین چې په تصویر استو دی خدای لعنت نازل کی هغه پیغمبر مبارک مخې ته خلک لګیا دي تصویرونه وباسي او ودرېږي او بل ملګري له موبایل پټ غوندې ورکي شامل تصویر وباسي چې د پیغمبر په خوا کې د پیغمبر مبارک په دې زړه دا چاړه وردن نه کم چې ورته یې وښیم چې کوم شی تا منع کړی ستا خوا کې مخه کار کوم سوچ پکار دی مونږ سوچ نه دی کړی مونږ غفلت کې پراته یو هلته به ویډیوګانې وی او جاړي به مې پتا قربان او دادي والصلاة والسلام علیک یا رسول الله مخامخ به چغې وي او ویډیوګانې به جوړی او هلته به تصویرونه وباسي پیغمبر په دغې چغ نه خوشحالېږي لکه په دې چې څونه خفه کېږي مسجد نبوي کې دا شی شروع دی کمه وجاړو منګه پکې مبتلا زموږ شاګردان پکې مبتلا مولا پکې مبتلا می پکې مبتلا شیخ پکې مبتلا تبلیغی پکې مبتلا ګرخریر پکې مبتلا سړی پکې مبتلا دا هغه کس دی
چې قرآن خدای ورکړي دروازه عمل نه کوي د شپې ودي دا سر به په دې کاڼې ولي بل چې دی ولیده دا څوک و بل کم یا و بل هغه انسان و چې هغه د تانبي نوکان و دا مخ یې پې ګرم لا د بېدل دا هغه کس چې زکات نه ورکوي خدای والا مال ورکړی زکات نه ورکوي ورکوي زکات څوک کوم دی مالدار لکه تعالی خدای مال درکو نو ته څلوېښتو کې 1 روپۍ نشي ورکولی او سره د دې نه چې پیغمبر فرمایي نو ورکه زکات دلې زیاتو نو پته به تر قیامت پر ورځ په زکات برته انشاءالله العزیز یو جمعه بیان وکړم انشاءالله چې دا مال به د خدای د دې نه اجدها به جوړه کړي دې غاړه کې به یې درته واچوي یاخذ بلحظمته او دا شونډې به ترې نیسي دا وښکي به ترې نیسي په دې به چکونه لګوي دا مار وانا مالک انا کنزک زه ستا مال یم زه ستا خزانه یم یوم یحمى علیها فی نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما کنزتم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون د دې مال نه به د اور تختې جوړه شي او تعالی پې داغونه میلاویږي ولې زکات نه ورکوې خدای مال نه دی درکړی نو چې نه درکړی مه ورکوه او که درکړي ولې نه ورکوې او دلې زیاتوي که نه په زکات که زمونږ د مالدارو خلکو د سرمایهدارو په صحیح طریقه زکات ورکو زما قسم په خدای که زمونږ په دې معاشره کې اوږې پاتې شو تږې پاتې شو کونډه به سوال نه کوي یتیم به سوال نه کوي زکات څوک ورکوي زکات ورکوي د خپلو مالونو بچو دپاره او د ښځو دپاره او د خپلو نوسان وسو کړوسو دپاره ځان له آخرت مه خرابوي بل چې دې ولیده چې هغه خېټه شیشې په شانتې وه او دننه پکې مارانو ټکونه یې پې لګول دا څوک دی حرامخور نه حرامخور په دنیا کې حرامخوري کوي دې خېټې ته حرام ورچوي چې دقه ماران به پکې لګي ټکونه به ورکوي حرامخوري څه شی دی لکه بعضې سړی که پلان کې حرامخور دی ځان ته وګوره که نه پلان کې حرام خور دی مړه حرام خو بلا قسمونه دي غریب سړی چې دا په ګاډۍ باندې سودا خرڅوي حلال خور دی چې سوچه کار کوي حلال خور دی بچو له رزق ګټي حلال خور دی لیکن که بره غټي او لاندې واړي د روانو په پېښور کې یو کال ګاډي کې روانو یو سړي نه امبوان خرڅول او لوی شیخ الاسلام او ګیره د نامه نه اوږده وه امینه ګیره د نامه نه اوږده وه ستا په شان رانجې مچولې سترګې د رانجو نه ډکې وې سترګې یقین وکړه پوره شیخ الاسلام ګیره د نامه نه اوږده او صاحب رانجا چولی دي او بډې موالي دي او ګیرې لیلا د کوپرې که د بادامو چمک بیل ورکړی دی ما وی که خیری دا سړی پوره ایماندار دی څه خبر ومه چې چاړه هغه سره د ظالم بچي سره دوه مخیزې ده او تیره ده ما وی جان نمبوان په 100 کیلو دی وی په دې مې ستا د خوښې نرخ بلکل هم په دې علم وګورې دا چې کوم بره پراته دي وینم دا به راکې ما ته څه وی نرخ زما د خوښې مال ستا د خوښې مې دې ته سوچه مسلمان وی راته پته نه وه چې د بار نه پې لیبل د پیو دی او دننه پکې شراب پراته دي چې تلې اړه نه کړه د لاندې نه یې رنډې راوویستې یې کاکا جي دا څه کې تا سره خو ما راته بره خبره وکړه دا رنډې دي دې کې خوبه کم دي دا خو کچپ پوټینې دي وی په دې به څه کوم مې دا د مور له یو څه په دې به څه کې ولې دی غشتل تا سره خو ما راته خبره نه ده کړې تا سره خو ما راته غټو خبره کړې دا د اقامت هم د ټولو نه مخکې کوي د بډې مو وایي د خلکو ته هم وایي مانځله راځه د نیک عمل هم خلکو ته ښایي منځ کې آرام خور کل لحم نبت من سحت کما غوښه چې د حرامو نه زرغونه ده نو اور پیغمبر وی دې سره مستحق دی دغه به حالي موږ وایو لکه دا پلان کې رشوت علی آرام خور دی دا 2 نمبر چې خرڅوي دا څه شی دی دا ایک په دی چې 2 نمبر خرڅوي دا پیو کې چې اوبه اچوي دا څه شی شو دا دغه نه چې پی جوړوي څه ورته وایي د کیمیکلو نه دا څه شی شو دا حلال خور شو دا پمپونو کې چې
ګیج یې کم کړی دی د لیټر په ځای د له کم درکوي دا څه شی شو دا سینجي پمپ والا چې تشه هوا درته اچوي دا څه شی شو نه دا د جنت مرغۍ دي دا به جنت ته ټول ځي جنت فردوس سوال کوي خدای ما له جنت فردوس نه چې خېټه کې به د ماران ځلیږي جنت فردوس ماله راکړي خدای مال درکه ظالمه نو حرام کې حلال کې چې کوم برکت ته قسم په خدای کې په دې حرامو کې وي کوم وجاړو اوس تاسو د غر وځي دي که نه د ګاڼور وځي دي چینی اچوی که نه په کېږي ما چینی ما لکه دا چینی ولې اچوي یاره وایي دا ګنې کچه دی نو د چینو سره لږ ټینګ شي دا اوبه نو نن راته چا وی نه وایي د دړی دوه دړی پکې ورولي دې سره وزن زیاتېږي بابا وایي بچی پیسې راله جمع کې حج لازمه ګوړه مې خرڅ کړی یو څو سټۍ دا کې دی عمرې لازمه حج لازمه 50,000 عمرې وکړه 50,000 او 100,000 حجونه وکړه رسول الله مبارک نه یو صحابي تپوس کوي وایي که د ان قتلت فی سبیل الله که د خدای په لار کې شهید شوم او بیا جمع دی شم بالفرض ماله به خدای جنت راکړي وي یو چې داسې لاړ وي دلته راشه وي تاسو وی وایي ما داسې وي وایي که د خدای لار کې شهید شو بیا بالفرض جمع دی شوې بیا شهید شوې بیا جمع دی شوې بیا شهید شوې بیا الله جمع دی کړې چې دونه در باندې پردي حق جنت ته نشي تللی وي اوس جبریل راغی او ماته دا الوی حج لا لاړ شه چې راځې 0 میټر به راځې وایي 0 میټر هغه د والد صاحب خبره مې هغه به کله خوشتفي کوله وایي د کټ سرخي خپې درته ښودې دي او ښه مضبوط بازوګان په قبر کې او داسې برې درځوي چې پته به راته ولګي که یوم ولدته بالکل 0 میټر به راځې خو چې د پیغمبر په حکم دی عملي کبیره دې نه کړې پر دې حق در باندې نه د خدای حق در باندې نه نو دا چې دا واړه ماړه ګناهونه دې کړي نو خدای به دې 0 میټر کې واپس پر راشي او پر دې حق نه دغه مثال شو وی دا بل چې تا ولید چې دا مردار غوښه خوړه چینجو والا اسخه مردار غوښه دا څوک دی دا هغه دی چې په دنیا کې پر دې غیبتونه کوي مړه دا خو نن سبا غیبت خو ترسکون شو شي ټوله دنیا لګیا د غیبتونه کې یو د یو غیبت په یو بل د بل غیبت او دا سپینه جامه د مسلمان خو زمونږ ډېره ښه شي که نه نو مولیان هم په دې غم کې اخته دي خو چې کوم مولا له خدای عزت ورکړه هغه بلې غیبت کوي پیران هم په دې غم کې اخته دي خو چې کوم پیر صاحب له خدای لږ عزت ورکړي هغه نورو له هغسې مریدان نه راځي هغه د هغه غیبت کوي عوام هم په دې غم اخته دي غیبت څونه لویه ګناه ده چې څومره نیکۍ دې کړي او د چا غیبت دې وکړه غونډ دی هغه ته وبخه زمونږ حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته چا وی فلانکي دې غیبت کړی دی نو د کجورو تالې ډک هغه له تحفه کې ولې نو چا ورته وی هغه دې غیبت کوي ورته وله تحفه ډالۍ لېږي وایي هغه ما ته غونډ خپله نیکي راوبخله نو که زه ورته لږې کجورې په تحفه کې ولېږم نو څه جلبه وشي دا غیبتې دغه خلکو او دا په تنور غوندې غار کې چې دا الکان او جنکۍ دې ولیدل بربنډې دا څوک دي دا ستا د امت زناکار الکان او جنکۍ زناکار اوس زما وروڼو مونږ وایو زنا دا د اندام هغې ته وایي نه زنا العین النظر رسول الله مبارک فرمایي په سترګه چې الک جنکو ته ګوري د شهوت په نظر او جنۍ الکانو ته ګوري د خواهش او د شهوت په نظر دام زنا ده که په جبه په موبایل یو بل سره د یارانې دوستانې خبرې کوي دم زنا ده که په غوږ د یارانې غارانې خبرې په موبایل باندې اوري دم زنا ده او که لاس کې د موبایل نیولې دی په خپو کې پکې روان شي ورپسې او د یارانې غارانې او د زنا خبرې کوي او بدعملۍ او د فحاشۍ خبرې کوي قسم په خدای د پیغمبر مطابق رسول الله خبره ده چې دم د اندامونو زنا شو دا با چې عمرې له لاړ شي ما له به ګورې موبایل راوړئ ښه دوبۍ ته لاړ شي ما له به غټ موبایل راوړ ټیک ته راوړه ونه ورکوله چې د هلکان او جنکۍ په یو بل سره لګي یو خبرې کوي د یارانې غارانې خبرې کوي او اوس خو یو کال دی یو بل به ویني
دا زناکار هلکان دا نوجوانان ټول په دې غم اخته دي دا جنکۍ دا هلکان خصوصا په دې کالجونو کې نیکان هم پکې شکر دې شته هلکان او جنکۍ دیندار هم پکې شته منګزار هم پکې شته زه دا نه وایم ډېر الحمدلله لیکن ډېر پکې دام شته څوک د اندام په زنا کې مبتلا دي څوک د سترګو څوک د غوږونو او څوک د خولې او څوک د لاس او د خپو دا ټول زنا ده ویا بل سړی چې مې ولید چې هغه اورلی پوکي ورکول دا د دوزخ خزانچي د خازن دوزخ لګیا دی غرغنډه کوي پوکي ورکوي او غرغنډه کوي زمونږ پوکې نه دی دا لوور کاکا پوټینې پوکې نه هغه لګیا دی غرغنډه کوي زر کال رسول الله مبارک فرمایي په دې اور ولګېدل نو تک سور شو سور زر کاله بیا بیل شو نو بره تکه زیړه لمبه شوه نو زر کاله بیا بل شو نو تک تور شو نو حضور پاک فرمایي اوس تک تور دی تک تور الله دې مساعد او دا د قبر عذاب دی دوزخ یوازې دا نه دی چې وروسته به میلاویږي نه چې قبر کې پرېښه او پرېوتې هم دا سزا دی ده بوډا چې مې کوم ولیده دا بوډا څوک و ابراهیم علیه السلام دا ګیر چاپېره چې ورسره واړو وی دا د مسلمانانو بچي دي د مشرکانو بچي دي وی او اولاد المشرکین کوم چې نابالغه ماشومان مړه شي نو اختلاف د علماو پکې شته د ماشومانو د مسلمانانو او د کافرانو خو راجح قول دا دی چې دوی څه شرک او څه کفر نه دی کړی دا غیر مکلف دي نو دا به خدای پاک جنت ته بوځي راجح قول پکې دا شو دا هر څه مې ټوله شپه ولیدل ویې ګرځولم جنتونه مې ولیدل ډېر خشته ښکلې خوشبو وه پکې د مشکو د عنبرو خاورې زعفران وې زعفران او چې کم نهرونه وي ولې څلور ولې په یو جنت کې یو د اعلی شاتو یو د اعلی سوچو پیو یو د اعلی اوبو او یو د اعلی شرابو خو د جنت هغه شراب مشروب هغه دي چې هغې کې به سردردې سرخوږي او نشه به پکې نه خوند به ټیسټ به جوس به په دې وله کې خو خټه یې هغې کې خټه ووې او خټه سو مشک او عنبر د هغې خټه وله کې خو قطقاڼي پکې وو او بلکل د جنت په وله کې به قطقاڼي وي خو هغه به یاقوت او مرجان او لالونه وي پړقار به کوي خورې مشک حضرت بلال ته څه وایي بلاله ستا محل مې پکې ولیدو ستا محل یو جنۍ د هغې محل مخې ته وه او هغې به په مخ لپه اچوله او هغه اوبه به ترې داسې لاندې غورځېدې لکه ملغلرې چې غورځېږي نو ما ته تپوس وکړه چې دا محل خو ډېر اعلی محل دی د دنیا محل دا په شان نه دی لکه څنګه چې دی د یو جنتي محل به دومره لوی وی چې عرضها که عرض لکه پلنوالی به د اسمانونو عمره وي نو اوږدوالی به یې څونه رکوټې به نه غټ ناشنا محل ما دا د چا دی وي دغې ښځې نه تپوس وکړه هغې نه مې تپوس وکړه دا د چا دی وي دا ستا یو امتي دی بلال د هغه دی ته څوک یې وایي زه هم د هغه په انتظار شپې ورځې تېروم رات یعنې وخت تېروم د رنګ نه تور دی خو د پیغمبر خادم دی د رسول الله مبارک مؤذن دی او د هغې اقامت کوي حضرت عمر ته یې وایي ستا محل مې ولیده ستا د محل نه بارم یو وینځه وه یو ښځه یو حوره وه ډېر ښایسته محل دی ما وی دا زما دی هغې ما ته وی فرشتو لرجل من قریش دا د قریشو د یو سړي دی ما نه قریشي قریشي خو زه یم که وی نه ستا د یو امتي دی د چا دی د عمر دی ماشاءالله وی زړه مې وکړه چې ورننوځمه خو بیا راته هغه فرشت بیا مې وی چې عمر ډېر غیرتي دی هسې نه غیرتي سړی کله په غیرت کې راشي چې دا د ما کور و ما نه بې اجازته ولې ورته دی رسول الله مبارک چې دا وی عمر وجړل د خوشحالۍ نه یې وجړل فبکا عمر و حدیث ته بخاري کې راځي وی جړل وبکا اغار وعلیک اغار یا رسول الله پتا به زه غیرت کوم په بل چا هم نه نو پتا باید چې زما د کور ته خو ته ننوتی وي نو ښه به دې کړل دا سفرونه و د پیغمبر مبارک
او په دې سفرونو کې د دواړو جهانو مبارک سردار ته دا ارس خدای پاک وښودل دې دپاره وښودل چې خپلو صحابو ته ووایي او خپل امت ته ووایي او خبرې کړي چې د قبر عذابونه هم شته ګورئ دا خطرناک عذابونه او جنتونه هم شته او دوزخونه هم شته بانګ یې پکې واورېده بانګ او یو غرض هم پکې اورېدلی دی ما تپوس وکړه دا غرض د څه دی وی دا چې کله خدای دوزخونه پیدا کړي دي پته نشته کله پیدا کړي دي نو د دوزخ د سر نه یو تیږه ورخطا کړه اوس یې ویښته ورسېدله اوهو دا یوه غوټه ده دا به هغه چاله ورکوي چې څوک مونځ پرېږدي او قضا وکړي وي کې خو قضا وکړي نو دی سزا ده ولې دی د وخت نه وروسته کوم چې وی نه کړي خو هغه ډېره لویه سزا ده چې قضا دې وکړه نو دغه سزا ده نو چې مونځ نه پاتې شي توبه ورسره وباسئ زر یې کوئ توبه وباسئ دا نه چې همیشه قصدن پرېږدی او بیا قضا کې د توبه به ورسره وباسم نه چې داسې په غلطۍ کې د نه قضا شي او بیا کې قضا نو توبه ورسره وباسئ زما ورونو موږ له الحمدلله په دنیا کې خدای پاک ښکلی صحت هم راکړو ښکلی ژوند هم راکړه ایمان او اسلام هم راکړه قرآن هم راکړه ښکلی مبارک پیغمبر هم راکړه وخت هم راله راکړه لیکن موږ د دې نه فایده وانغېسته دې نه فایده واله الله راضي کې په ډېر معمولي څیز الله راضي کېږي خپل مونځ فرض مه پرېږدی دا خامخا کوئ د حرام خورۍ نه د سود نه او د دروغ او د غیبتونو نه ځان ساتئ د شپې وخت لږ وخت الله ته ورونه وی کتاب پکې ګورئ طالبان خیر دی که نفل نشئ کولی مطالعه پکې کوئ دا هم ډېره ده کتاب پکې ګورئ او د سود نه او د دې څیزونو نه ځان ساتئ دعا وکړئ چې الله پاک مونږ د قبر د عذابونو نه وساتي الله مو نیک اعمال نصیب کړي